سلام د لمر او ټولو نیوز خبرونو ته په خیر راغلی. نن یکشنبه د 1329 هجری لمریز کال د مرغومی د میاشتې اتمه چې د 2014 میلادي کال د ډسمبر له 9 سره برابرېږي. په سر کې هم د مهمو خبرونو سرټکی په یوې نوې نظر پوښتنه کې د ډاکټر اشرف غنی احمدزي مخکښتوب د ګډوډیو په لورې د افغانستان له تللو د امریکا د استخباراتي ادارو خبرداری د هیواد په زندانونو کې د انساني حقونو تر پښو لاندې کیدل په روسیې کې د یوه ځانمرګې برید له امله د 3 تنو مرګ ژوبله او د هیواد په لویو لارو کې د درندو تلو د کار بندول. اوس هم بشپړ خبرونه. د ګلیفن بنسټ د هیواد د 24 ولایتونو له اوسیدونکو څخه د ولسمشرۍ ټاکنو د غوره کاندید په اړه پوښتنه کړې ده. د دغې نظر پوښتنې پر بنسټ ډاکټر اشرف غنی احمدزی په 29 سره په لومړي ځای، ډاکټر عبدالله عبدالله 25 دوهم ځای، قیوم کرزی په 8 سره دریم ځای او عبدالرب رسول سیاف په 6 سره څلورم ځای خپل کړی دی. په دغه نظر پوښتنه کې 50% خلکو ویلي دي چې له ځانګړې کاندید څخه د ولسمشر کرزي ملاتړ به د هغوی په پریکړو اغیزه ونه کړي. دغه نظر پوښتنه په ټول افغانستان کې له 2148 کسانو سره په مخامخ خبرو کې ترسره شوې. 50% ځواب ورکوونکي نارینه او 43% مېرمنې دي. دا لومړی ځل ده چې اشرف غنی احمدزی د یو نظر پوښتنې له مخې د ځواب ورکوونکو د ملاتړ په سر کې راغلی. په دغه نظر پوښتنه کې 29% ځواب ورکوونکو اشرف غنی احمدزی، 25% عبدالله عبدالله، 8% قیوم کرزی، 6% عبدالرب رسول سیاف، 15% رحیم وردک، 4% ګل آغا شیرزی، 2% قطب الدین هلال، 1% داود سلطان زوی او 1% محمد نادر نعیم غوره کړی دی. خو په دغه نظر پوښتنه کې د هدایت امین ارسلازی 0 دی. اشرف غنی احمدزی ډېری رایې په ختیځ او شمال کې وړي. ظاهرا په شمال کې له جنرال دوستم سره د ائتلاف له امله د نوموړي ملاتړ زیات شوی. عبدالله عبدالله ډېر رایې په شمال او تر ټولو لږ رایې په سویل کې لري، خو قیوم کرزی بیا تر ټولو ډېر رایې په سویل او کمې رایې په شمال کې لري. عبدالرب رسول سیاف لږ رایې په شمال او تر ټولو ډېر رایې په لویدیځ کې لري. ظاهرا په لویدیځ کې له هغه د ملاتړ لامل اسماعیل خان سره ائتلاف دی. د دې نظر پوښتنې په ځواب ورکوونکو کې کابو نیمایي ویلي چې امنیت به د راتلونکي ولسمشر په وړاندې اصلي ستونزه وي. 10% خلکو بیا اقتصاد د راتلونکي ولسمشر په وړاندې اصلي ننګونه ګڼي او یوازې 6% پوهنه مهمه ستونزه بولي. 16% ځواب ورکوونکو ویلي داسې کاندید ته به رایه ورکړي چې له طالبان سره روغه جوړه وکړي. 21% ویلي داسې کاندید به انتخاب کړي چې له امریکا سره ښې اړیکې ولري. کابو نیمایي ځواب ورکوونکو ویلي داسې کس ته به رایه ورکړي چې له پاکستان سره ښې اړیکې ولري. د هیواد په سویل کې د نظر پوښتنې ډېری ځواب ورکوونکي له طالبان سره په خبرو ټینګار کوي. په داسې حال کې چې په شمال کې داسې نه دي او ډېری ځواب ورکوونکي له امریکا سره د ښو اړیکو غوښتونکي دي. د هیواد په سویل کې د نظر پوښتنې ډېری ځواب ورکوونکو له طالبان سره په خبرو ټینګار کړی. په داسې حال کې چې په شمال کې داسې نه ده او ډېری ځواب ورکوونکو له امریکا سره د ښو اړیکو غوښتنه کړې. له دې جملې 20% کسان د رڼو او عادلانه ټاکنو د ترسره کېدو په اړه اندېښمن دي. 23% ډاډمن دي چې انتخابات به په رڼه توګه ترسره شي، خو 45% په نسبي توګه په دې اړه باوري دي. 96% ویلي د هیواد د راتلونکي ولسمشر ټاکل ورته اهمیت لري. 79% ویلي هغو کسانو ته رایه نه ورکوي چې د فساد مخینه لري. په داسې حال کې چې 78% کسانو ویلي د بشري حقونو سرغړوونکو ته رایه نه ورکوي. 84% ویلي د ټاکنو ترسره کېدل اسلامي کار دی. په داسې حال کې چې 2% کسانو ویلي د انتخابات ترسره کېدل غیر اسلامي کار دی. د ولسمشرۍ د کاندیدانو په منځ کې د یو شمېر جنګ سالارانو شتون د ولسمشرۍ د یو شمېر کاندیدانو د مدني ټولنې د بنسټونو اندېښنه راپارولې ده. د ولسمشرۍ یو شمېر کاندیدان او د مدني ټولنې بنسټونه وایي که چیرې د دغو کاندیدانو په منځ کې جنګي جنایتکارانو لار موندلې وي، باید د هغوی نومونه په ډاګه شي تر څو خلک په پوره پوهاوي سره د صندوقونو په لورې ولاړ شي. د ټاکنې شکایتونو کمیسیون تاییدوي چې ولسمشرۍ انتخابات ته یو شمېر جنګي جنایتکارانو په فساد ککړو کسانو لار موندلې.
دغو څرګندونو د ولس مشي د یو شمیر کاندیدانو غبرګون راپرولی دی. این موضوع ساده نیست که جرم جنگی یا متهم بودن به جرایم جنگی موضوع است که این برازی یک میکانیزمی بسیار شفاف به وجود می آمد که حتی در لیست یکی در جا نمی گرفت. حالا که جا گرفتن و شکایت صورت گرفته بسیار خوب است که واضح شود که کیا هستند که شکایت در موردشان صورت گرفته. لابل خوادمان این طول نیوشمیر اداری هم ده ها کاندیدان دو نمون و پداغ کول و غفتون کدی چه پا جنگی جنایتون تورندی. کمیسیون مستقل انتخابات به عنوان نهاد برگزار کننده انتخابات و کمیسیون رسیدگی به تخلفات یا شکایات انتخاباتی به عنوان نهاد که مسئولانه باید در این رابطه اقدام بکنه باید فرصت ها را برای شهروندا قسم مساعد بسازه که شهروندا بتونه تفکیک بکنه که کیها یا کدام افراد در کدام تیم انتخاباتی به عنوان ناقضین حقوق بشر شناخته شدن. یوشمیر کابل خاریان در ټاکنې شکایتونو له کمیسیون څخه غواړي د جنګي جنایتکارانو د نومونو په ډاګه کولو سره د پاکو کسانو په غوره کولو کې له دوی سره مرسته وکړي. باید موږ ته کوم نومونه چې پرون دوی له کزان سره ساتلي دا باید موږ ته افشا کړي. دا نفر موږ وپېژنو چې موږ تر څو پوه شو چې چا ته رایه ورکو چا ته ور نه کړو. من از کمیسیون انتخابات میخوایم که نام جنگسالارا بگیرم. کی جنگسالارا کی هستن و باید از مشخصش کنن که مردم و ملت افغانستان باید از واضح بفهمن که همی جنگسالارا را باید ما چی میفهمیم که خود ما شخصا کارت انتخاباتی داره ما برای کی هدایی بتیم. دولت مشری تاکنو ده کاندیدانو په نوملار کې د یو لسو کسان نمونه راغلی. خود ټاکنې شکایتونو کمیسیون وایي که د دوو کاندیدانو په اړه تورونه ثابت شي د هغوی نمونه به د کاندیدانو له نوملار څخه وویستل شي. امریکا متحده ایالات په خپل کلنی استخباراتي ریپورټ کې په افغانستان کې د خپلو لاسته راوړنو له لاسه تللو خبرداری ورکوي. دغه استخباراتي ریپورټ چې د واشنګټن پوسټ لخوا په ډاګه شوی دی تر 2018 میلادي کال پورې د امریکایي ځواکونو د شتون او لشتون پرته د ځینو لاسته راوړنو له لاسه تلل حتمي ګڼي. په دغې ریپورټ کې چې د امریکا د 1400 استخباراتي بنسټونو د کار محصول دی راغلی دي که چیرې کابل او واشنګټن د امنیتي هوکړه لیک په لاسلیک هوکړه ونه کړي افغانستان به د ګډوډیو په لورې ولاړ شي. امریکا د ملي استخباراتو اداره په خپل کلنی رپورټ کې وایي که دغه موافقه لاسلیک نشي او پر افغانستان مرستې ودرول شي هیواد به له نوي او جدي کړکېچ سره مخامخ شي. دغه اداره وایي د بهرنیو ځواکونو په وتلو سره به مخالف وسلوال لا پیاوړي شي. خو د ولسي جرګې د دفاعي چارو د کمیسیون رئیس د امریکا د ملي استخباراتو ادارې اندېښنه مني او ټینګار کوي چې باید د دې موافقې د لاسلیک لپاره د حکومت شرطونه پوره شي. مردم افغانستان مردم شجاع و دلیر هستند، هیچ وقت به این رقم تهدیدا تن نخواهد گذاشتن و ما تا که فایده مردم افغانستان در این قرارداد نباشه به هیچ صورت امضا نخواهد کردیم. لبلی خواه ده ولسی جرگی ده کورنی امنیت کمیسیون رئیس لحکمت سخه غوالی لواشنگتن سره ده امنیتی ترون ده لاسلیک کار رسته اکلی. دولت افغانستان باید تصمیم بگیره یا واقعاً موضوعش روشن بکنه که علت امضا نکردن پیمان چیست، اگر امضا میکنه به دلایل چی به تعویق افتیده. حفظ و سپورت تمام ارزش ها و بالاخره دستاوردهای یک دهه اخیر و همچنان میتونه که جلب توجه بیشتر منابع مالی از جامعه جهانی بر افغانستان باشه که یک ضرورت مبرم و اساسی پنداشته میشه بخصوص در تسلیح و تجهیز قوتهای نظامی افغانستان. خود سیاسی چارو یوشمیر فعالین هم له واشنگتن سره د امنیتی موافقه د نه لاسلیک له عمله اندېښمن دي. په اوسنی وخت کې د دغه تړون برخلیک له بندون سره مخامخ شوی دی. په راتلونکو ټاکنو کې به د ټاکنو خپلواک کمیسیون او د کاندیدانو څارونکي د رای ورکونې مرکزونو د ځانګړو شمیرو پر بنسټ ځانګړي مرکزونه وڅاري. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې دغه پروګرام د ټاکنو په ورځ د ګډوډیو د مخنیوي لپاره په پام کې نیول شوی دی. د ټاکنو ترسره کیدو تکابو درې میاشتې پاتې دي. په داسې حال کې چې د ټاکنو له بهیر څخه څارنه د انتخاباتو روڼتیا تضمینوي د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي په دغو انتخاباتو کې د څارونکو لپاره نوی پروګرام په پام کې نیول شوی دی او د څارونکو لپاره د رایو د مرکزونو ځانګړي شمیرې ټاکل کیږي. ای بار
کار کمیسیون متفاوتر است به دلیل از اینکه تمام ناظرینی که از نهادهای جامعه مدنی و از طرف کاندیدای ریاست جمهوری معرفی میشن به کمیسیون مستقل انتخابات، ناظرینشان ما کد میتیم، کدای مشخص به کارتاشان نشانی شد میشه که کار امو ناظری که از طرف کاندید یا نهاد جامعه مدنی چی داخلی و چی خارجی باشه وقتی که معرفی میشه اونا صرف دمو محل و مرکز میتونن از محل و مرکز میتونن نظارت بکنن که ما برشان تنگ کردیم. در ټاکنو خپلواک کمیسیون پر سارونکو د زورواکو د فشار په اړه اندېښمن دي. له همدې امله تر اوسه هغه مرکزونه نه دي په ګوته شوي چې سارونکي به پرې څارنه ولري. پر ټاکنو څارونکي ادارې ناامنۍ او د کافي بودیجې نشتوالی د انتخاباتو پر بهیر د څارنې په وړاندې اصلي ستونزه بولي. چالش های عمده‌ای که در برابر انتخابات است طبعا برای ناظرین و مشاهدین هم مشکل آفرین است. مثلا مشکلات امنیتی، اما طور که تهدید در برابر محل های رای دهی طبعا تهدید در برابر ناظرین و مشاهدین هم هست. بزرگترین مشکل مشکل امنیتی هست و مشکل بودجه ای است که ممکن برای نهادهای جامعه مدنی بسیار مشکل باشه. ټاکل شوی دا 300,000 ملي او نړیوال څارونکي د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو له ټاکنو څارنه وکړي، خو تر اوسه له دریو نړیوالو ادارو او د مدني ټولنې او کورنیو او بهرنیو رسنیو کابو زرو څارونکو خپل نمونه لیکلي دي. د هیواد په زندانونو کې په هغه اندازه ستونزې شته چې د انسان له حقونو پرته په حیوان هم رحم نه کیږي. د هیواد زندانونو لوی رئیس دغه مطلب په څرګندولو سره د هیواد زندانونو ته د نشئی توکو لیږد او د بندیانو په خوشی کولو کې د فساد په شتوالي ټینګار کوي، خو دغو ستونزو ته د رسیدو لپاره له هڅو هم خبرې کوي. هغه زیاتوي چې د بندیانو د ساتلو لپاره د ځای نشتوالی هم د دغو ستونزو یوه بله برخه ده. د بندیانو د دوسیو په څیړلو کې ځنډ، د بندیانو په خوشی کولو کې د اداري فساد شتون، او د هیواد زندانونو ته د نشئی توکو لیږد هغه ستونزې دي چې په ځلونو مطرح شوي دي. خو دا ځل د هیواد د زندانونو او توقیف ځایونو عمومي رئیس چې د ولسي جرګې د کورني امنیت په کمیسیون کې خبرې کولې په زندانونو کې ستونزې داسې په ګوته کوي. در محبس قندار در چندین محابس وقتی که داخل شوی اصلا حقوق بشر مانده که حقوق حیوان زیر پا شده. در اتاقایی که 50 نفر گنجایش ندارد 200 نفر اونجا زندگی میکنند. ما در 8 در 12 ولایت ما هیچ محبس نداریم، در خانه‌های کرایه‌ای زندگی میکنه، یعنی محبوسین ما نگهداری میکنیم، بی‌نهایت مشکلات داریم. لبل خو د ولس جرګې د کورنی امنیت کمیسیون غړي د یو شمیر بندیانو د خوشی کولو په اړه د ولس مشر د فرمانونو پلي کول شفاف نه ګڼي. مثلا میگه بچه ما در حبس با فوت ترافیکی بگه بندیست با نو ماه حبس یا هشت ماه هفت ماه. یه وقتی که بگه رها شد دوستی بچهش گرفته آورد پیش من در دفترم. او بچه معتاد شده بود مکمل به ایروین. او وقتی که رفته بود بچه صفی 12 بود. وقتی که نزجا آورد آلی من ایره چی کنم ایره شما بر من بگوید که در محبس رفت معتاد شد. دیگه هم معکلی ما آمد. گفت که بچه ما گفت سنش بین 20 تا 22 بود، ایره بردن در دیگه بلاک و پسر با بچه من در داخل بلاک گفت تجاوز صورت گرفت. زده غسی نفر پر سراغ لرمه چی دری کرا دری میشتی دیری کردی دی ده تا سلسه محکمه دری کرا قید بر کرده در دری میشتی زیاد چی پاتوشو پا مبز که ایا ده مسئولیت هست نمانی؟ تا خدا مسئولیت است څنګه درې کال وخت پر شو کته ته ترنوال راشي کړه نشي تا مسئولیت چې بندي به ته وبسي. خو د سرخی پله د زندان رئیس په نوموړي زندان کې د بندیانو د ستونزو د واري لپاره د هڅو خبره کوي. معتادین هست، معتادین وقتی که مې ثابت پذیریش وجود نداشت او خدا میدانه که وقتم معتاد بود و حال معتاد شده و یا دیگه معتاد شده. ایره مال فعلا یک کمیسیون داره به نام پذیریش که در راستش رئیس معاون اداری ما هست، دکتر هست، دیگه است. در اونجا اینا میبینن صحت زیر میبینن که لتکو پرده نپرده دوزیا دارن. این تو رئیسه که ما مسلکی کار میکنم، ما 4 سال تحصیل کردیم در این بخش، ما کدام خائن ملی نیست و ما در تورن جنرالی رسیدیم. هر کس خیانت ما را در طول 33 سال بکشه امروز در خانه مردم آمدیم سر ما تعرض صورت گرفته. رئیسه د سرخی پله د زندان د رئیس ځوابونه د ولسی جرګې د استازو د قناعت وړ نه وو او د دوی له توند غبرګون سره مخامخ شو. جناب جلال صاحب، با احترامی که به شما داریم، به قماندان صاحب داریم، به تمام مسئولین ملکی و نظامی داریم، اصول سلوکی را باید شما درک بکنید. وزیرتان در نفر 19 از مملکت، وکیلا درجه 18 است. فکرت بگیر یا که از شما سوال میکنند به نمایندگی از یک ملت است. ما باید از تو سوال نکنیم، ما به احترام تو را خواستیم، ما باید از وزیر سوال بکنیم. تو سیاست تو پتکه اینجا نکو.
له دې مخکې هم د هیواد د زندانونو یو شمېر مسؤلینو ویلي وو د هیواد په زندانونو کې د پرمختللو وسایلو نشتوالی د دې لامل شوی دی چې د استخباراتو یو شمېر کارکوونکي نشه یي توکي زندانونو ته ولېږدوي. دوی ویلي د هیواد ډیری زندانونه په کرایي کورونو یا هم په داسې ځایونو کې دي چې په هغې کې د بندیانو ساتل ستونزمن او آن ناشونی دي. په پاکستان کې یو شمېر افغان کډوال د کابل او واشنگټن ترمنځ د امنیتي وکړه لیک په لاسلیک کولو کې له ځنډ څخه اندېښمن دي. هغوی وایي چې د دغه تړون په لاسلیک کې ځنډ به ناوړه پایلې ولري. په پېښور ښار کې افغان کډوال له ولسمشر کرزي څخه غواړي چې دغه تړون ژر تر ژره لاسلیک کړي. په پاکستان کې میشته افغانان پر دې اند دي چې د افغانستان او امریکا ترمنځ امنیتي تړون د افغانستان لپاره یو ضرورت دی او زیاتوي که چېرې دغه تړون لاسلیک نه شي او بهرني ځواکونه له افغانستان څخه وځي نو بیا به یو شمېر بهرني هېوادونه په افغانستان کې لاسوهنه پیل کړي. خو بیا یو شمېر د افغانستان د ولسمشر حامد کرزي د نظر پلوي کوي چې باید امریکا د سولې تر څنګ د افغانانو د کورونو د نه تلاشي کولو تضمین ورکړي. د امریکې او د افغانستان په منځ کې چې کوم تړون ځای کېږي دغه د افغانستان په ګټه دی. ډېر زیات هغه د غربت ده، لکه د ښوونځیو کمبود ده، همدارنګه د ملي اردو کمبود ده. نو د دوی په دغه امضا سره به مطلب زمونږ سکولونه فعال کېږي، د دې په واسطه به زمونږ ملي اردو، زمونږ کمانډو، زمونږ هغه کوم غړي چې هغه په ګورنمنټ کې او هغه په حکومت کې برخه اخلي، نو د هغې به مطلب هېڅ شکل مشکل ورته پاتې نه شي. په خیبر پختونخوا کې د افغانستان جنرال قونسل تولودي وروسته د افغانستان او امریکا ترمنځ د امنیتي تړون په اړوند وویل چې څه د افغانستان د خلکو په ګټه وي، ټول هیواد او افغانان به یې ملاتړ وکړي. زما خپل نظر خدا دی که چېرته دا تړون لاسلیک یا امضا شي، دی هم امن یې څوک تضمین کوي، څوک وایي چې هلته به امن راشي. په داسې حال کې دغه څرګندونې ترسره کېږي چې خپله د افغانستان ولسمشر حامد کرزي هم نږدې یو اونۍ مخکې ویلي وو چې د تړون په هکله له امریکا سره په روانو خبرو کې پرمختګ شوی دی او اوس یوازې د سولې د بهیر د پیلولو شرط په مخکې پاتې دی. عبدالحق عمری، کلو نیوز، خیبر پختونخوا. د نړۍ خبرونو ته خراب لاست. په روسیه کې د یو ځانمرګې برید له امله 14 تنه وژل شوي دي او 50 نور ټپیان شوي دي. د روسیې د امنیتي چارواکو په وینا برید نن د دغه هیواد په لویدیځ کې شوی دی. چارواکي زیاتوي چې تر اوسه پورې هیڅ ډلې د دغې پیښې مسؤلیت پر غاړه نه دی اخیستی. یو ځانمرګې برید نن له غرمې وروسته د روسیې د اولګوګراد ښار ارامتیا ګډه وډه کړه. په دغه ځانمرګې برید کې د روسیې په سویل کې د اورګاډي یو تمځای په نښه شو. دغه برید پر سختو ځاني زیانونو سربیره ستر مالي زیانونه هم اړولي دي. د روسیې ترهګرۍ ضد کمیټه وایي اټکل کېږي چې دغه برید د یوې ځانمرګې ښځې لخوا شوی وي. اخوا د روسیې روغتیایي چارواکي د یو شمېر ټپیانو روغتیایي حالت د اندېښنې وړ بولي او د پیښې د وژل شویو په شمېر کې د احتمالي زیاتوالي خبر ورکوي. له دغه برید وروسته د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین امنیتي ادارو ته امر کړی دی چې د امنیت د ټینګښت لپاره تر خپله وسه هڅې وکړي. دا لومړی ځل نه دی چې د روسیې په ولګوګراد ښار کې ځانمرګې برید کېږي. د سږ کال د اکتوبر په میاشت کې هم دغلته یوې ښځینه ځانمرګې برید کوونکې یو مسافر وړونکی موټر په نښه کړ چې په پایله کې شپږ تنه ووژل شول. ولګوګراد د مسکو د سویل په 900 کیلومترۍ کې پروت دی او ټاکل شوی د دغه ښار په راتلونکي میلادي کال کې د ژمنیو اولمپیکي لوبو کوربه وي. 15 میاشتې وړاندې د یوې چچینی ډلې مشر له خپلو جنګیالیو وغوښتل چې د ژمنیو اولمپیکي لوبو د ترسره کېدو د مخنیوي لپاره هر هغه څه وکړي چې په وس کې دي. اولمپیک زمستانی باشد. پنج ماه پیش یکی از رهبران چچینی د اسرائیل او ټانکونو نن د لبنان سویل په نخه کړ. د اسرائیل او پوز وایي وروسته لاغه چې دوه توغندي د اسرائیل په شمال کې ولګیدل. د دغو بریدونو په غبرګون د لبنان سویل په نخه شو. تر اوسه پورې د دغې سرحدي نښتې د زیانونو په اړه څه نه دي ویل شوي. اوس هم څو اقتصادي خبرونه. د فایدامی وزارت د ټول هیواد په لویو لارو کې د درندو تلو کار ودراوه. د دغه وزارت چارواکي وایي د دغه وزارت نوې نظر پوښتنه ښیي چې د دغو تلو کار غیر معیاري دی او عواید سل په سلو کې تالا ترغۍ کېږي. د چارواکو په وینا له دې وروسته به د لارو په اوږدو کې بار وړونکي موټرونه په ګرځنده تلو چک شي.
د فایده می وزارت وای لادی چې د لوړ وزنونو له تلو څخه د دولت پر ټولیدونکو اوایدو کې پراخ فساد شته او د دې تلو اواید هیف مایل کیږي په ټولی واد کې د لوړ وزنونو د درويشتو تلو کاربن شوی دی ټاکل شوی دی چې د ورسته واځي درې تلې په ټولی واد کې د لوی موټرونو وزنونه وتلی او د کار سره به لوی موټرونه تر ټاکل شوی کچې زیات وزن ونه خسته شي با شما میگم که 100% در ترازای با یعنی عدم شفافیت وجود داشت و پولای غیر مجاز گرفته میشد هیچ نوع پولی وزارت فایده ما از این ترازا اجازه نداشت بگیره اما افراد اشخاصی که تبدیل شد چند دفعه به سالمالی معرفی کردیم با این میتودا دیگه ما نمیتونستیم جلو از این کار بگیریم مجبور بودیم که تحریر برزیم که ما بتانیم حداقل ایره و از 100% اخوازی که در اینجا گرفته میشد حداقل به 10% پایین بیاریم بل خو د فایده می وزارت په یو آی سی یا د نړۍ د اورګاډو د پټلیو په سازمان کې د افغانستان د غړیتوب خبر ورکوي د دغه وزارت چارواکي وایي افغانستان له دې وروسته کولای شي د اورګاډي د پټلۍ د پراخېدو او همدارنګه د اورګاډو په مرسته د لیږد رالیږد له خدمتونو ګټه پورته کړي وخت کې شما عضویت یک سازمان پیدا میکنید در سازمان هم مسؤلیت شما تثبیت است در اوجه هم مسئولیت شما تثبیت است هم حقوق و واجبات شما تثبیت است د فایده می وزارت وای افغانستان عثمان یوازی 115 کیلومتر د اورګاډي پټلۍ لري خو په پام کې دا چې د نړۍ د اورګاډي د پټلۍ په سازمان کې لغړی توپ سره د 15000 کیلومتر په اوګدوالي د اورګاډي د پټلۍ د جوړیدو زمينه برابر شي د غزنی د هوایي ډګر د الوتنې کرخه د شنبې په ورځ د افق شرق هوایي چلن کمپنۍ د یوې الوتکې په کېناستېدو سره ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه د غزنی ولایت چارواکي وایي چې د غزنی د هوایي ډګر د الوتنې د کرخې د جوړولو کار څلور میاشتې مخکې پیل شو چې تر اوسه پورې دوه پړاوونه بشپړ شوي دي او دوه نور پړاوونه یې راتلونکي کال ته بشپړېږي که چند غزنی د هوایي ډګر د جوړېدو کار تیر کال پیل شو خو د هغه څه له امله چې د قراردادي شرکت ناتواني ګڼل کېږي د دغه هوایي ډګر د جوړېدو کار درېدلی دی خو اوسمهال د دغه ډګر د الوتنې د کرښې یوه برخه د 300 ډالرو په لګښت جوړه شوې ده مازمونی صاحب محترمې وزارت ترانسپورت او هوانوردي د پیشروی شما از اونا خواهش میکنیم که این میدان را من حیث میدان بین المللی معرفی بکند بلخوا د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت مرستلوی حتی کی چې په غزنی کې د معیاري هوایی خدمتونو د وړاندې کېدو زمینه برابر شي به عنوان مسئول درجه اول در سکتور هوانوردی افغانستان که تلاش کنیم در آینده این پایتخت فرهنگی جهان اسلام و تمام کشورهای اسلامی وصل شود تا توریست ها مهمانان که علاقمند و دیدن سرزمین و دیار سلطان محمود غزنوی سنایی و بیهقی باشند بتوانند مستقیماً به غزنی سفر کنند که چه هم ده غزنی ده هوایی دگر ده الوطن و کرخه نده کریل شوی خود افق شرق هوایی شرکت اعلان کرده چه پا اونهی که به غزنی تد و الوطنی ولری میدان آماده شده مساعد است برای نشست و برخواست تیارات ما که امروز اولین پرواز ما انجام دادیم موفقانه شما شاهد ازی هستین و من بعد طور منظم پروازهای پروگرامی ما به شهر غزنی دوام داره انشالله هفته دو پرواز با پروگرام خود گرفتیم د غزنی هوایی ډګر د غزنی ښار د سویل ختیس په 14 کیلومتری کې جوړ شوی او د دغه ډګر د امنیت د ساتلو په موخه د ملي اردو درېم لیوا دغه ډګر ته نږدې ځای پر ځای شوی ده د یو کال په تیریدو سره اوس هم د اماراتو له فاینانشال ایډواردز ګروپ شرکت سره د آریانا افغان هوایي شرکت مالی ستونزه نه ده اواره شوې د آریانا افغان هوایي شرکت چارواکي وایي چې د دغې ستونزې دوسیه د شارجې په استناف محکمې کې ده او د فاینانشال ایډواردز ګروپ شرکت ادعا کوي چې آریانا شرکت له یادې کمپنۍ څخه 10,500,000 امریکایي ډالره پوراوړی دی یو کال وړاندې د اماراتو فاینانشیل ادوایزر ګروپ امارات ادعا کړې وه چې آریانا شرکت له دوی څخه څه باندې 10,000,000 ډالر پور وړی دی د شارجې لومړنۍ محکمې هم د آریانا شرکت او افغان حکومت په نشتوالي کې په اماراتو کې د آریانا شرکت د جایدادونو د ضبط حکم صادر کړی و فعلا کیس ته استئناف هست و خوشبختانه چند قبل کابینه هم فیصله کرد که وزارت محترم امور خارجه موضوع را جدی تعقیب کنه برازی که حق تلفی صورت نگیره یعنی حق با آریانا هست آریانا در قضیه اصلا با شرکتی که دعا کرده نه طرف معامله بوده و نه هم هیچ نوع داد ستود صورت گرفته
خو د اریانا شرکت چارواکي وای د فاینانشل اډوایزر ګروپ امارات شرکت داواله پامیر شرکت سره ده او اریانا شرکت له پامیر شرکت سره معامله درلوده نه له اماراتي شرکت سره خو له دې سره سره د اریانا شرکت د شارجي په محکمه کې د دې موضوع د هواري وخت نه وکړه خو دا موضوع تر اوسه په خپل ځای پاتې ده او دا هم د افغانۍ په وړاندې د یو شمېر بارانیو اثارو بایا یو امریکایی ډالر شپږ پنځوس افغانۍ او دېرش پیسې یوه ایرو واوی افغانۍ او شل پیسې د اماراتو یو درهم پنځلس افغانۍ او دېرش پیسې زر هندۍ روپۍ نه سوه شل افغانۍ زر ایرانی تومانه نولس افغانۍ او زر پاکستانۍ روپۍ پنځه سوه درې دېرش افغانۍ بدلېدې او دا هم څو سپورتي خبر د آزاد مبارزې افغان لوبغاړی سیر بهادر زاده د امریکا متحده ایالاتونو د لوبغاړي پر وړاندې ماتې ومنله د هیواد دغه غوره لوبغاړی او د نړۍ د آزاد مبارزې اتل په یوه آزاده مبارزه کې د امریکایي لوبغاړي جان هیوارد پر وړاندې ماتې وخوړه دغه مبارزه چې د جان هیوارد په کوربتوب په امریکا متحده ایالاتونو کې ترسره شوه سیار بهادرزاده دوه د درې پر وړاندې پایلې سره له خپل غښتلي امریکایي سیال څخه ماتې ومنله او د نیمروز ولایت د پاور لفټنګ غوراوي سیالۍ د غوره لوبغاړو په پیژندلو سره پای ته ورسېدې د دغو سیالیو په پای کې نهه غوره لوبغاړي د نیمروز ولایت د پاور لفټنګ د منتخبې لوبډلې لپاره غوره کړی شول د ملي پوشانو د کلاب لوبغاړی خواجه ګل احمد د دغو سیالیو د تر ټولو غوره پاور لفټنګ لوبغاړي نوم خپل کړ درنو لیدونکو په همدې سره زموږ د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل له پاملرنې مو ډېره مننه کوو